شعر دی وایي چې د کائناتو له نغمو نه به انکار نه کوې، د کائناتو له نغمو نه به انکار نه کوې، که امن غواړې په مرغیو به هم وار نه کوې. ډېره مننه. د کائناتو له نغمو نه به انکار نه کوې، که امن غواړې په مرغیو به هم وار نه کوې. او اول د مینې دا دویمه یې د جنګ نښه ده، اول د مینې دا دویمه یې د جنګ نښه ده. ګل ورکوه یار ته د ګل ګزار نه کوې. پیر محمد کاروان صاحب په دې شعرونو باندې ښاغلي صدیق اکبر کرانوات صاحب ته بلنه ورکوم چې هغه راشي په خپل ښایسته ځوابونه ووایي. صدیق اکبر کرانوات صاحب. ټولو ناول ښاغلو ادبي شاعرانو ته سلام پیش کوم او د سلام نه بعد ټولو ته د اختر مبارکي وایم. بیا به اول یو سینګل شعر ووایم چې اختر به په زړو جامو کې تېر شي دا منم خو، اختر به په زړو جامو کې تېر شي دا منم خو، د ولږې تندې ژوند به په غریب څنګه تېرېږي. اختر به په زړو جامو کې تېر شي دا منم خو، اختر به په زړو جامو کې تېر شي دا منم خو، د ولږې تندې ژوند به په غریب څنګه تېرېږي. یو درې شعرونه به نور ووایم چې د الله د باده پرېوتې سپین ږیری شوې بوډا شوې، د الله د باده پرېوتې سپین ږیری شوې بوډا شوې، ځواني کې به دې څه کول بوډا شوې مولا شوې. پیسې چې کله ډېرې وې نو ښکلي هم بلاو، پیسې چې کله ډېرې وې نو ښکلي هم بلاو، پیسې چې کله لاړې نو د هر چا نه ناشنا شوې. یو وخت و چې په ما پسې به سمه لیونۍ وې، یو وخت و چې په ما پسې به سمه لیونۍ وې، یو وخت و چې جړل به دې چې ما نه به جدا شوې. یو دوه شعرونه به نور ووایم چې مونږه ناپوهه یو په تشه خندا زړه ورکوو، مونږه ناپوهه یو په تشه خندا زړه ورکوو، چې څوک کوږی غواړي نو مونږه ورنه خوله ورکوو. دا خلک نه دي دا په سوچ کې د کافر زامن دي، دا خلک نه دي دا په سوچ کې د کافر زامن دي، مونږ پښتانه نه یو د وخت سره دي که ورکوو. غزل به ووایم چې کمزوری په زړه نه یم حوصله ساتمه پیره، کمزوری په زړه نه یم حوصله ساتمه پیره، پښتون یم ځکه کور کې اسلحه ساتمه پیره. لپنګ نه یم چې لاره او کوڅه ساتمه پیره، لپنګ نه یم چې لاره او کوڅه ساتمه پیره، د ناستې پاستې ځای لرم حجره ساتمه پیره. دروغ وایي چې یاران مې ټول ناران دي، خو زه پکې مخیله یو ډله ساتمه پیره. چې شونډې کله سرې کړي او لاسونه په مخ کې دي، چې شونډې کله سرې کړي او لاسونه په مخ کې دي، دروغ وایي چې زه خپله پرده ساتمه پیره. ما ډېر غمونه ولیدل دا لږ لږ پکې څه دي، ما ډېر غمونه ولیدل دا لږ لږ پکې څه دي، بیا تاله خو کولا هر وخت سینه ساتمه پیره. دا ځینې ځینې خلک مې په زړه دننه اوسي، دا ځینې ځینې خلک مې په زړه دننه اوسي، د ځینو ځینو خلکو ته غوسه ساتمه پیره. او دا ته یې چې په نه خبره ځې مرورېږي، دا ته یې چې په نه خبره ځې مرورېږي، دا زه صدیق اکبر زړه آینه ساتمه پیره. غزل صاحب اجازه دي یو غزل به ووایم. غزل دی چې د ماښامي څومره مزه وي خو مزه وي پکې، د ماښامي څومره مزه وي خو مزه وي پکې، وایم چې ټول عمر روژه وي خو مزه وي پکې. که خوږ شربت د روح افزه وي په ما ښه نه لګي، که خوږ شربت د روح افزه وي په ما ښه نه لګي، چې ستا د خولې اوبه ساده وي خو مزه وي پکې. ساقي شراب به دې لاسه وي روژې نه پس مې، ساقي شراب به دې لاسه وي روژې نه پس مې، زما د یو سګرټ نشه وي خو مزه وي پکې. او زړه مې په تا پسې خفه وي مسافر لاليه، زړه مې په تا پسې خفه وي مسافر لاليه، نری نری درد مې په زړه وي خو مزه وي پکې.
کپولاولوي هرچوي بېلتا خفیم کپولاولوي هرچوي بېلتا خفیم چې په نهر یو د شپه وي خو مزه وي پکې چې ستاسو کلی ستا کوڅه وي او صدیق وي پکې چې ستاسو کلی ستا کوڅه وي او صدیق وي پکې ستا تارانوال د ستا غوسه وي خو مزه وي